بسم الله الرحمن الرحیم. خپل ټولو راغلو ښاغلو مشرانو کشرانو علما کرامو قومي سپین ږیرو ځوانانو او د لر او بر پښتنو مشرانو دوستانو ته خپل د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نننی پروګرام موږ سره تر پایه وګورئ. نننی ادبي خوندور بنډار د ښاغلي حاجي صاحب ګل زمان په نوښت ترسره شوی دی. موږ ټول لیکوالان ادیبان پېښور کې میشت افغان کډوال د دغه د دې مینې اخلاص او صداقت نه مننه کوو چې نن یې ټول ملګري په خپل حجره کې راټول کړه او دغه مشاعرې ته د افغانستان د 23م د اسد یا د خپلواکۍ د ورځې د لمانځلو رنګ ورکړ. قومونو شورا مشر ښاغلی عبدالغفار صاحب چې د دې شورا مشر دی هغه هم تاسو ته ښه راغلاست وایي او د هغه په نوښت او مشوره هم ترتیب شوې ده. د پروګرام د پایل لپاره د قرآن عظیم الشان د مبارک آیاتونو د تلاوت لپاره بلنه ورکوم افغان لیکوال شاعر او ښوونکي ښاغلي حاجي صاحب فضل مولا تورکي صاحب ته چې راشي او د قرآن عظیم الشان څو مبارک آیاتونه موږ ته تلاوت کړي. ښاغلی تورکي صاحب. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. د حمدیه کلام یو څو بیتونه ستاسو خدمت ته حاضر دي. ته خالق د کل جهانی تل ذات کبریا موجودات هم انسان جان ټول ستا په ذکر دی لګیا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. جوستا په امر خوازي ژوندون تا کړو را پیدا تلایق د عبودت بالمعبود نشتا بیتا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. چشپا کیگی اور اس کیگی
څوک پیدا کړي څوک فنا څوک خوشاله په ایمان شي څوک په کفر شي رسوا لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله انسو جان دی پیدا کړي بندګۍ لار مولا مونږ نه یې پیژندلې لکه شان دی اوچت ستا لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لمر سپوږمۍ دې پیدا کړې ستا په امر کړې رڼا تا ورکړې هر یو څیز ته الکمال دک ښکلا لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله تا آباد د ځمکې کور کړو په ادم او په هوا افتخار د خلافت دی عنایات کړو پرې مولا لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله مرتبه د ابدیت دی پرزوی ناکړه پر ما د الاس کړه پیمان می استغفرت شور اختیار لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله خاتمه د تور کی کړي په ایمان صدق او صفا کړي جاری ورته بجوبه د توحید کلی وینا لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول ملګرو ته په پروګرام کې کاغلاس وایو البته یو یادونه باید وکم نننی پروګرام د قومونو د عالی شورا لخوا د افغانستان د بیا آزادۍ د 103 کلیزې په ویاړ باندې جوړ شوی دی زه اوس د دغه شورا مشر محترم ملک عبدالغفار شینواری صاحب راغواړم چې خپل لنډه وینا د حاضرینو سره شریک کړي محترم عبدالغفار شینواری صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ډیرو درندو قومي مشران محترم ادیبان شاعران ځوانان ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مننه کوم چې تاسو رالی او زمونږ دا غټ ویاړ چې یو سل او درېمه کلیزه د افغانستان د ازادۍ ده موږ سره پکې شرکت وکړو د دغې سترې ازادۍ مبارکي خپل ملت ناستو ګډونوالو او ټولو پښتنو ورونو ته وایو ورونو مبارک مو شه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې افغانستان د غټو امپراتورو د هغه خلکو چې د اسلام د پښتو د مذهب او زمونږ د خوږ محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د پیروانو او داغه د دین دښمنان دي الحمدلله په یو وارنا په سو واره باندې منګه خاص کر افغانانو مسلمانانو دا قرباني ورکړې ده په یو ځل منګه غټه امپراتوري پرنګیان مات کړي دي غازی امان الله خان مات کړي په دویم ځل منګه ډیر یو غټ چې په اصطلاح تور سیلاب ورته ویل روسان مات کړي دي الحمدلله او تاسو په دې اوس کې ولیدل او الحمدلله چې موږ په دغه وخت کې پیدا یو چې د دواړو انقلابونو شهیدان یو موږ پکې جهاد کړي قرباني ورکړي چې اوس څلور ملکونه د دغه افغانانو په لاس باندې مات شو په دې معنی موږ افتخار کوو ډیر زیات خوشاله یو ګرانو دوستانو
دا صحیح ده چې زمونږ مشرانو ازادي اخیستي. ازادي اخیستل ډېره په اسانه باندې نه میلاویږي. دې ته ډېره قرباني غواړي، هینې تویول غواړي، د بچو قرباني غواړي، مالی ځاني تاوان غواړي. دغه ټول د افغانانو ورکړي دي. چې د چا په لاس کې اقتدار دی د هغو نه خواهش کوو چې د ځوانانو سره سره د خویندو تعلیم ته ترجیح ورکړي، هغه میدان ته روباسي. په وروستي په اخر کې زه د حاجي صاحب ګلزمان نه ډېره مننه کوم چې دومره ویاړ موږ ته وباخه، خدمت یې وکړه، د میلمنو دپاره ترتیبات ونیول او دغه غټ سټیج جوړ کړ. ډېره مننه کوم میلمنو. السلام علیکم. د قومونو د عالی شورا د رئیس عبدالغفار شینواري صاحب چې غږ د ازادۍ په جهان خپور کړ، چې غږ د ازادۍ په جهان خپور کړ، د امان هغه نارې ته مې سلام دی. اوس د پروګرام په دې برخه کې ډېر محترم زموږ د نننی پروګرام کوربه حاجي صاحب ګلزمان ته بلنه ورکوم چې سټیج ته راشي او خپله وینا وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الله مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ټول راغلي میلمانه، سپینګیري، ځوانان، ماشومان ته د زړه له کومې ښه راغلاست وایم. الله کریم دی موږ تاسو ته د هلې ځلې د ختم قرآن دعا، ختم، خیرات په خپل دربار کې د هغه شهیدانو چې د سلطان صاحب سلطان محمود غزنوي چې هغه هم د ظاهر سلطان و هم د باطن سلطان، نو دغه د وخت شهداو ته د انګریزانو د قهرمان، ملي قهرمان، بین المللي قهرمان، د موږ اتل، د موږ سرتاج امان الله خان ته مسلام، الله دې درجه عالی او بلند لري. دغه په مشري باندې څومره شهیدان شوي دي او څومره غازیان او څومره زخمیان شوي دي. هغو ته که اوس په حق لار باندې تللي، هغو ته موږ اجر عظیم صبر جمیل وغواړو ورسوي ته. نو موږ لږ نه راوروسته چې دې دوه انقلابونو موږ شاهدان یاستو چې روسان سور هغه ټول دنیا منلې وه، حتی امریکا هم منلې وه چې دا چیرته قدم کېږدي نو هغه به بیرته نه اخلي. د دې غازیانو، د دې مجاهدینو، د هغه 14 لکه شهیدانو چې خپل وینه توی کړه او خپل ګران سرونه قربان کړه، نو شکست سره مخامخ کړه او دا لوړ هغه. نو زه دومره وایم چې د موږ مشرانو یو څه ناڅه غفلت وکړ، خو پرې نه کړو. هغه واقعي قرباني چې خلکو ورکړې، نتیجې هغه سوري ته خلک ناست وي. او همدارنګه چې دا 50 ملکونه اوس راغلي وو، دې کې ټول ملت قرباني ورکړې ده، ښځو، نرو، ځوانانو، ټولو خلکو. یوازې ملا او طالب دا قرباني نه ده ورکړې. نو موږ دوی ته توفیق غواړو چې پروردګار دې دوی په صراط مستقیم باندې روان کړي او هغه چې هغه مخکیني مشران چې وشرمېده دوی ونه شرمېږي. نو موږ به دا خبرې کوو او دا حقیقتونه به ورته وایو چې موږ یې ونه وایو. 50 ملکونه 1,80,000 عسکر راغله، څومره مشاورینو چې هغوی دوی پوه نه کړو، نو خو نه پوه کوي، خو اصل هغوی نور خپل مقاصد لري چې زه نن دا قرباني ورنه کړم، فضل مولا صاحب یې ورنه کړي، نور داسې ورونه چې په حقیقت او واقعیت باندې پوه شوي دي، پوهېږي چې هغوی ورته ونه وایي. څوک به ورته وایي؟ دا باید موږ ووایو. که موږ د سر په قیمت باندې تمامېږي، که موږ په دې لاره کې وینه تویېږي، د دې هېڅ باک نشته. انشاءالله پروردګار ته به سرفراز او سربلنده ګرځو. نو هغه شعر دی وایي په دنیا د ننګیالو دي دا دوه کاره، یا به وخوري ککرۍ یا به کامران شي. نو موږ دا یو وړکی هغه شروع کړی د رئیس صاحب تاسو هغه کړی د مهاجرینو د قومي عالي شورا چې ده، دا ستونزې د مهاجرینو دي، د خلکو دي. انشاءالله وخت په وخت باندې رسېدلي هم دي او رسېږي به پس له دې نه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث شریف چې من جده وجده ولټونکی موندونکی دی، چې موږ یې وغواړو ویې لټو انشاءالله وبهمو. نو ډېره مهرباني، ډېره شکریه راتلو. یو جهان مننه. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. محسن استاد په فرمایش دا درې شعر چې رزغي کې ګلاب
رزغی کې ګلاب چاکړو پغاړه کې امیل چا په پیکی کې ګلاب دا ځل سمې کانې وکړي پسپرلی کې ګلاب مختمه وګوره چې تپ کې سوګوینه کنا مختمه وګوره چې تپ کې سوګوینه کنا لډې ر وخت مې اوسېږي په زړګي کې ګلاب رانجه لونګ او دنداسا د خپل پیغلو سنگار رانجه لونګ او دنداسه د خپل پیغلو سنگار ځوانان لخیا لګرزوي پاس په پټکی کې ګلاب د خلکو سترګې زما مینا او حالات داسې دي لکه مالیار چې وکړلې پرزغي کې ګلاب او زده نامه پر رومال لیکم د دستار لالیا ته هم مشکڼو باندې جوړ کا پټیکری کې ګلاب بصیر صاحب راغواړه ما چې زمونږه اخرنه ملمه راغواړي بصیر صاحب تخواس کوم هغوی دا ملمه په خپل راغواړي په دې شعرونو باندې راغواړم وخت داستانه ګیله نشته مونږ په ځان کړی دا وخت داستانه ګیله نشته مونږ په ځان کړی دا مونږ همیش لوبه د خپل سر په تاوان کړی دا او مونږ له خپل لاس خپل وطن په خپل وران مونږ له خپل لاس خپل وطن په خپل وران کو وطن ورانۍ کې ملګرتیا مو د شیطان کړی دا او مونږ ولس قرباني کړی دی له خپلو ګټو ویده ولس ته مو تش لاپه په میدان کړی دا او مونږ پلچا قرآن کړی مونږ خپل مکتب سیزلی مونږ پلچا قرآن کړی مونږ خپل مکتب سیزلی او مونږ د وژلو تجربه په هر افغان کړی دا او مونږ په بېځایه غرور تل بیداره وخت ضایع کړو د ناکامۍ دعوه مو تل په نور جهان کړې ده د پروګرام په دې پای کې ډېر قدرمن مشر درون میلمه چې موږ سره په دې محفل کې ناست دی لال زمان مومن صاحب افغان مهاجرونو پخوانی رئیس دلته موږ سره ناست دی به راشي په خپلو خبرو باندې به دا پونډه پای ته ورسوي ډېره زیاته مننه نړۍ مننه د جناب یاد صاحب نه صاحب ګل زمان نه عبدالغفار شینواري نه ملک نادر نور ځوانان شاعران مولوي صاحبان ټولو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم درنه تحفه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دغه چې د خدای خیر ورکړي چې دغه ځوانانو مشرانو مولوي صاحبان یې راوغوښتل ډېر نم څه زده کړل دغه کار چې صاحب کړی دی الله دې ته ډېر خیر ورکړي او انشاءالله امید لرو چې په آینده کې به هم دغه ځوانان او صاحب دوی سره ملګرتیا کوي او داسې پروګرامونه به جوړوي خفه په دې یم چې دغه پروګرام باید چې سفارت نیولی وی یا کنسلګري نیولی وی چې ډېر لږ مزه به یې کړی وی شاید یو ښه هوټل کې وی او یا د مهاجرینو ریاست دا برنامه نیولی وی نو ډېره ښه مزه به یې کړی وی چونکې د دولت رسمي کارمندان هم هغوی دي او دا په هغو باندې حق دی چې دغه شان د ازادۍ ورځې ولمانځل شي په تېر هغه کې موږ چې لمانځلي دي نو سفارت په سطح لمانځل شوي دي د کنسلګرۍ په سطح لمانځل شوي دي او تحولات راغلل فرق نه کوي چې هر څوک راغی که نظام بدل شو بل راغی بل کس په چوکۍ کېناست نو داسې ورځو ته باید چې جدي پاملرنه وشي زما په اند د ازادۍ هغه معنوي حق موږ ادا کړی دی هغه په دې معنا چې موږ په زړونو کې دا زموږ په فکر کې دا موږ مختلف لکه دا نن چې ورځ موږ لمانځو هر وخت موږ لمانځلي ځوانان قرباني ورکړې ده وینه توی کړې شهیدان تر اوسه پورې ښه په مادیاتو باندې موږ د دنیا تر لاندې ازادي ښه موږ په حضوري لحاظ باندې اوس آزاد یو خو په فکري لحاظ یا ټکنالوژي لحاظ اقتصاد لحاظ باندې موږ لا اوسه پورې آزاد نه یو اوسه پورې موږ بل ته محتاج یو اوسه پورې بل ته سوال کوو زموږ ټول ذخایر هم نشي پاتې دي ټول سوال کوو نو د دې نه د خلاصون لپاره زه د ټولو کشر یو مشوره دا ده چې تحمل صبر یو بل به منو که سړی اجتماع کوله خو چې ورودي چې اجتماع کې راځه زه دې چوکۍ نه تېر یم دا چوکۍ نن دا ستا ته په پوهېږي واخله نو تر څو چې موږ یو بل ته بخښنه نه کړي یو بل منلی نه وي چې هر قوم هر ژبې کس شي تر هغې پورې موږ مخکې نشو تللی
من اوس تاسو ګور همدلته رانه چې اوس راغون شوي موږ زیاتره شعرونه د جنګ او د ازادۍ او د داسې شعرونه د پرمختګ یو شعر هم پکې نه و. اوس موږ په 2021 کې هم د جنګ او د شعر د ادارس په دې باندې غدي موږ د خوشحالۍ خبره کې وانه ورته. تاسو د تاجکستان او ازبکستان تلویزیون کې وګورئ هغه بل شنه ملت ته ټول دغه ګلونه سیندونه چې جوړیږي خاصه پارکونه کارخانې فابریکې ورته خي. یو دولارنی خبرې په اخري کې دغه نوې هغه کار روان دی چې دا ازادۍ لپاره د ځوانان تشویق شي او ساينس ته مخه کې هغه خبره موږ نه خطیره شو. یو مشر سره کابل کې ناسوم جلسه وانه ماته ویل وي مومن صاحب ډیر مشر الله دې جنرال فردوس نصیب کې و چې موږ نه پات شو نو استاد ځوانان به اوس دغه پیټه په غاړه اخلي نو موږ هم چې ناس له عمر ته دغه ځوانان چې ناس خدای وکړي دوی ساينسدانان او دغه راشي چین شاید تاسو ورېدلی چې په دې نږدې وخت کې داسې یو جهاز جوړ کړي چې د پاکستان نه مثلا اسلام آباد نه امریکا ته په 40 دقیقو کې ورسېږي. دا دومره غټ سپیډ دی. دا درې څلور سوه د جاپان هم دغه هم جوړ کړی دی اورګاډی. نو دا ولې دا آزاد هیوادونه کولی شي او کله چې دغه کار وکړي بیا آزاد ساتلی شي. پرېږدي راځئ چې ملګرتیا وکړو که فاسد یې خو کوشش به وکړو چې ښه یې کړو ښه طرف ته یې راوړو. موږ به هلې ځلې کوو دغه مولوي صاحبان دي هلې ځلې به کوي نور عالمان دي هلې به کوي ځوانان دي سیاستمداران دي. د نن نظام نه فاسد نظام ښه دی تر څو موږ دغه نظام ښې طرف ته روان کړو. د افغانستان د خپلواکي دا په هغې وخت کې نړۍ ته ډېر چې نړۍ ته ورکړل. د 1919 استاده اگست نو تاسو ګورئ چې څومره هیوادونه نور آزاد شول. دغه الهام د افغانانو نه واغستې چې اوس پورته شي توره اوچته کې داخل خلک شي هم نه دي. هماغلته موږ وینې توی کړلې موږ دنیا ته وښودل چې ازادي څنګه اخیستل کېږي خو نور دنیاوالو وساتله او موږ لا نه ساتله. د دنیا سره په څنګ کې نه وتلي 15 کاله تاریخ لرم صحیح ده خو نو د دې تاریخ ته دنیا ته څه ورکړی دی چې تاسو دنیا څنګه په څنګه لاړ شي څه ورکړی دی. دا کمیس د بل چا دی دا واسکټ دا د بیرغ چې ټوټه بل چا دی دا چې زه چاپو ما بل چی ته به وړم دا لایټ دا ګروپ وګور دا د بل چا دی. ما دنیا ته څه ورکړی دي څه ما د دنیا راکې دنیا کې د څه یو دغه چا ته به څه ورکې څه به درکې دته دا ځان نه کېږي چې بس منځار ما ټوله زما یا زه کولای شم هیڅ څوک نه دی مکمل صرف یو الله تعالی جل شانه. نو کله چې روسیا راغله روس راغی شوروي راغی مرکزي اسیا هیوادونو دوی ازادي واخیسته. افغانستان خلکو ته یو څه وربخلي دي تحفه یې ورکړې ده ورته او دغه اوس چې وشو دغه کار هم طالبانو یا نور دوستانو یا افغانانو تر ښځو پورې قرباني ورکړې ده. دغه ساتل دا یو څه غواړي. شاعران صاحبانو مننه ډېر ښه شعرونه یې ویل طبعا د وطن یاد یې راتازه کړه موږ ته. ما شاید مخکې استادانو یو پیشنهاد تاسو ته په هغه دفتر کې په هغه وخت کې یو پیشنهاد مې کړی چې تاسو داسې ښه لیکوالان چې هغه په ساینس کې لیکل وکړي کم از کم یو کتاب ترجمه کړي د هغه په اسانه بڼه اوس ځوانان خو ټول په انګلیسي د پوهېږي پېښور کې درس ویل نو دا په اسانه بڼه ترجمه کړي وطن ته ولېږل شي دلته د ځوانان کار واخلي او زموږ چونګه ته پښتو ده ټوله یا دري ده نو دلته ځوانان بیا په انګلیسي پوهېږي خان ته نه پوهېږي تر څو چې دغه کارونه ونه شي نو خدای مه کم نشي به بدبخته یو. نو راځئ چې دغه کار ویو شاعران صاحبان خو خلاص شو انشاءالله ټولو به دغه تنده ماته شوي. ما ویل زه یوه لطیفه به هم پکې وکړو اخره کې هغه مولوي صاحب ناست وبخښئ یو ملا صاحب تقریر وکاو خلک ناست خو ستړي شول خلک د پاسه یو همداسې ورته ناست دی ولا پلانکي هلکه زما مسلو خو خوند درکړی دی وایي نه مولوي صاحب استاد لاندې زما سعادت دی هغې ته ناست یم. نو مهرباني سلامات اوسئ الله ملر السلام علیکم ورحمت الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. د عالی شورا د مشرانو او د علماء کرامو په اجازت باندې د حاجی صاحب ګل زمان مونږ ته دا دعوت را کړو چې تاسو به مسبخین کې ختم کوئ. ما په مناسبت وې د افغانستان د 103 کلیزي د غازی امان الله خان د ازادۍ په مناسبت باندې نو به یقیني ډیر خوشاله شوم. اصلي کې مونږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو. د مسلمان شان دا دی که خوشحالي پی راشي او که خدای نه خواسته غم پی راشي چې په دواړو امورو کې الله ته متوجي وي. من که غازی امان الله خان انګریزانو ته شکست ورکړو او مونږ به کم یو غازی یادو، خو خدای پاک د غازی امان الله خان پورې ویلا یومینا چې څومره غازین او څومره مجاهدین د دې خاوري او د اسلام په خاطر باندې شهیدان شوي دي. یا الله پاک د تمامي مغفرت نصیب کړي. یا الله پاک د اسلام او د دین په خاطر شهیدان شوي دي، د اعلی کلمت الله په خاطر شهیدان شوي دي. خدای پاک درجات عالیه ورته ورکړي. یا صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.